پروگرام کې اوزل بیا هر کلی قدرمن کو دنکو دا وخت تاسو پروگرام غوړی تاسو غږ نیخ پنیغه او دې پروگرام د تاسو نیخ پنیغه کال هم کولی شئ دغه لپاره تاسو پر ټی پونش پینره چې دا تاسو په سکرین باندې راځي د دې نه علاوه دغه نمبر تاسو ته وایم 091-2584-544 091-2584-545 دغه دواړه زموږ د ټلیفون شمیرې دي په دې باندې تاسو نیخ پنیغه مشرق ټی وی ته کال کولی شئ دې نه علاوه د واتس اپ میسج په ذریعہ باندې هم تاسو موږ خپل علاقائی مسله او خپل مشوره چې دا هغه را لېږل شي قدرمنو دا وخت چې زموږ سره یو کالر په لاین باندې موجود دی ګورو چې څوک دی جی السلام علیکم وعلیکم السلام عدنان صاحب څنګه جی رو رسو خبر کې وکم زینا عدنان صاحب سوری وزستان یعنی جنوبی وزستان نه امریکا نیولې دا څنګه تاسو ښه جنوبی وزستان نه څوک جنید خان جنید خان جی جنید خان سبا ویل غواړی خبر هو سبا دې ډول دی چې کرن کوس موږ خبر او بدل دکې 3G 4G 70 وختار دی یو څو ورځې کیږي چې نه دې بحال کړي شوی او موږ ډېر افسوس رنګ دو چې دل دکې کوم هم داسې نګدی علاقې کې ته داسې ستوندر مخ ته شي یا بمباری یا داسې هو شي نو موږ نه نتورک بند کړي شي کنه دا د افسوس خبر دی او بل خبر دا کوم چې تاسو نه یو شي کول رمه جی جی سر چې دا تاسو څنګه سره هم خبر یالان دی خاص کر روانه سایت ته الته کې خبر ورکول کیږي نو چې کوم زمونږه دا خبر او کوم کوم اوس ایسن دی مونږه دا وزیر اعظم محمود خان په دې باندې مونږه شکر گزار یو چې کوم دا هوا مطلب ضلع دوی کړی شوی کنه دوی ضلع جوړ کړی شوی ولې لکه په دې باندې امریکار وکړی شي او بل خبر دا چې لکه دلته کې خبر یالانو مونږ ته کمی مخه ترازی کا اکا مونږ خبر او کو دوانه سایتا وانه سایتا تاسو خبر یالان تاسو او دلته کې کومه ذریعہ سوې کې سروې کې چې کومه راځي دلته کې خبر یالان مونږ ته په نظر نه راځي ستونزې ډېرې زیاتې دي مطلب سند لوی غاده کنه امبار دي دلته کې مونږ غواړو چې دا ستونزې هایلایټ کړی شي جی بالکل جنید خان تاسو خبر چې هغه متر ورسره زمونږ د جنوبی وزیرستان نه ډیر زیات ریپورت سی دی هغه پروگرام تاسو غک کې ما په خپل باندې هم چلول دي مونږه هم دا کوشش دي د پروگرام تاسو غک د ګوره تاسو لایو کال میلاو شو تاسو ته کوم مسله داسې دي چې هغه تاسو هایلایټ کول غواړي نو هغه مونږه هایلایټ کول شو دغه شان تاسو مونږ ته په واتس اپ میسج باندې چې دی هغه خپل مسله را لګل شي ویډیو چې دا هم ته را شیر کول شي خپل ویډیو پیغام مونږ ته را شیر کول شي چې مونږ چې دی هغه چلو نو دغه هیڅ خبر نشته چې یاره جنوبی وزیرستان چې د خیبر پختونخوا او د پاکستان په هر ګډ کې نو دا خبره چې دا مونږ راوړاندې کول شو دغه پروګرام چې دی هغه تاسو غږ دی نو تاسو غږ به مونږه ضرور چې دی هغه راوړاندې کو تاسو د 3G 4G خبر او کړه نو یقینا چې دغه ضروری سيزونه دي په نن سبا وخت کې د ټکنالوژي دور دی چې 3G او 4G سرویس دی هغه په هر ځای کې به خو بیا هم دغه صورتحال چې دی حکومت هغه اقدامات کوي ضروری په ځینې وخت کې چې 3G 4G سرویس چې دی هغه په پیښور کې هم بندولی شي نو دغه شان چې کله ضرورت وي هغه باندې تاسو مخه پکېږي او د حکومت او د ادارو چې دا غوسره چې دی کلک ودرېږي او دا غوي چې دی مټ جوړ شي دغه شان دی واقعیات کله چې هغه 3G 4G سرویس په فرض کې بند کینو هغه د افغان په ځای باندې هغه تاسو دا وګړه چې د زموږ د حفاظت لپاره زموږ د سکیورټي لپاره چې دی دغه ګامونه پورته کول شي دغه باندې چې دی موږ لا د هغه مرستې کول پکار دي قدرمنو دا وخت دې د جمرود نه زموږ سره د خلکو سره د ګرانې په حواله باندې د اختر په حواله باندې د جمرود لسوي زموږ سره یو ریپورت موجود دی راځي چوګور چونګې چې مخ کې کم تر شوی حکومت نو هغه حکومت کې ګرانی داسې و چې ډیر زیاته راغلی و وسم کته سر ټنو ګور چې مخ کې مونږ ګین سپلې غستې په 4-500 کې نو وس هغه نن سبا چې کمی ملاویږي په 800 کې ملاویږي 900 کې ملاویږي نو اوس دومره لګا څه شو چې نو مخکې چې کومه ګرانو هغې کې اوس څه نه څه چینج راغلی لږه نوی حکومت راغی نوی حکومت راغی نو هغې سره ان شاء الله چې کوم دا ګرانی ده اوس سره ختم شي څه نه څه بدلیو پکې راشي ان شاء الله زما اجاز نواز نه ما د ولو مینه سره ما تعلق دی سودا خو مونږ چې راغلو کتل مو کړ او حالات مو کتل نو ډېره زیاته ګرانی ده یو سیټ باندې کوکسې دوړه چینی وړي بل سیټ چې کوکسې اختر روان دی د ماشومانو کپړې دي د ماشومانو پیزار دي نور شین دي نور دي نو موږ چې کوم حالاتو کتل په الله چې د خستونه بهر دي او د غریب سړی دی او د ډیمار سړی واز داسې صبر ورسیږي مخکې چې په تیر اختر کې موږ کوم شای خستو په سل روپې باندې نو اوس درو سو روپو ته رسېدلی سل ورو سو ته رسېدلی نو د موږ رسایي شي ته نه کیږي شي چې حکومت ته دا کم سیستم دی او کم نظام دو شروع کړی دی په دغه کې خو غریب سړی ته ډېر زیات نقصان دی او ډېر زیات تاوان دی غریب سړی ورځ په ورځ پکې غریب کیږي او الله دا وکړي چې موږ دا کم نوي حکمرانان جوړ شول چې ټولو نه اول په د مهنګایۍ باندې دو کارو کې او غریب سړی له غریب سړي خیال وساتي او شی نه وي ته ارزان کړي نامه مې ګل وزیر دو و د شاکت اوسیدونکی یم او سپینګیره یم مشر
مونږ نن بازار ل راغلی او سودا کولول خو سودا خو بس مغه د اغسر اسمان سره مقابله دونو ډیر زیاته ګرانی دو نو مونږ خو کوس یو سړی وی چې د څه په یو پالیټیک نه په پالیټیک هم زه په یو کې نه یم خو بهرحال بیا مونږ دا دغه پالټو ولا ته یو دواړو ته چې مهرباني وکړو چې عوام ډیر غریب دی و په دغه لږ رحم وکړو و دغه ته لږ د پله بازارونو کې پله خاریا کې پله حکومت کې لږ ارزانی کوچ د خلک غریب و امیر خو یار چې ته مخته چې غریبان یې وغلی اوس خو په دغه وخت کې دغه غریبانو د اختر جوړې کوي ځان لا چې کوم د وریجې د څه څه خلی خو دغه هیڅ یو ماشوم لن څوک دنه څه کولی شي و نه چې کوم د عاجزانو وس ور رسیږي نو مونږ دا ویو چې که هغه پلټي وو که دغه پلټي وو سوال ورته کوو چې دغه عوام باندې رحم وکړو دغه عوام خپل تاسو سره کورسو باندې جنگونه مه کوو مونږ عوام باندې رقم کوو لګار ترزانی کو چې د غریبان و د پکیران خلک چې کم دی چې دا د اختر له خوشحالۍ وکړي اوس چې کم دی اول چې په 50 شی اوس سلو ته ختلی سلو شی چې کم دی چې په سلو اوس هغه 350 ته اخیستی اوس مې دلته دوایي اخیسته د بوټیو نو مخکې په سل کې هغه چې په 1500 راکړه نو خدا وې ته کومه پورې مونږ دا ګرانی برداشت کوو مونږ ډیر غریبان خلک یو و مهرباني ده وکړي چې دا حکومت چې هغه کم نوی جوړ شو که زوړ وي که هر یو مونږ دا مخالفت نه کوو خو مونږ د غریبانو ته د عوام ته د ارزانی کوي چې د غریبانو و د عوام پکې پایده وي داسې کارونه درله وکړي د خیر کارونه درله وکړي ښېګړې و که دا نه کوي نو مونږ یې په پالټو په نه پالټو باندې نور څه کوو مانه ما ریټیر صوبېدار ده ودان ګل بس جمرود شاک اوسېدونکی یم مونږ بازار ته رالو نو مخکې روژه کې چې کومه تیره شوې روژه وه په هغه کې جمرود کې اوسسته بازار لګېدو په هغه کې یوټیلیټي سټور نه ګاډي راتلل ارزانه چینی تقریبا یو نیم سل 200 روپیو په چینی په دړې کې فرق وکړه نه د بازار نه هغه به میلاوېده داسې اوړه میلاوېدل صابون چینی د خوراکي هغه نن سبا بیخي هیڅ بس هسې براینام خبره ده نه هغه ګاډي شته نه غریبو خلکو ته هغه پیکجونه شته چې کوم دي نو مونږ د حکومت نه د چې کوم دي مونږ ضلع سطح باندې انتظام یا دی هغه ته مونږ درخواست کوو چې بای برای مهرباني عوامو ته سوسته بازار اور د بازار ریټونه چې کوم بازار هر یو سړی د خپل وس مطابق خپل مرزي ریټ چلی که سبزی ولا دی که دکان ولا دی ریټ لیست نشته یو سړی سره ریټ لیست نشته دی بس خپل مرزي مالکان دي که یو شی په 200 وي هغه په 400 خرڅوي که یو شی په 100 روپۍ هغه په 200 خرڅوي د غریبو نه ډیره خبره دی هغه نه وتلې ده اوس اختر مخه را روانه ده خلکو د خوشحالۍ د بچو د هغه دپاره خوشحالۍ دپاره د اختر د خوشحالۍ لپاره نو دومره های لیول مینګایي ده چې هیڅ قسم غریب سړی هغه ته نشي رسېدی نو بس مونږ دغه خواست دی سوداګانې موداګانې وکړې لږې ډېرې خو دومره های لیول په پروس کالی چې کوم شی مونږ په 1500 اغستو هغه نن سبا په 1000 دی او چې په 1000 اخستو هغه په 2000 یو نیم زر نو بالکل ریټونه دومره های لیول کې روان دي چې مونږ خواست کوو غریب سړی بالکل دغو شیونو نه هغه دی ډېر محروم دی نو برای مهرباني دی مونږ چې کوم انتظام یې ول دی هغه ته خواست دی چې بای په دا باندې نظر ثانی وکړي او دا ریټ لیست چې کوم ریټ لیست دی هغه چې کول شروع کړي د بازار کې چې کوم نرخونه دي هغه باندې کنټرول وکړي بسم الله الرحمن الرحیم محمد عمر افریدی سودا خو دغه د کولو نه چې کوم د بهر دو تاسو ته ښه پته وه چې د دوه درې کاله چې دو تقریبا 200% 150% په ځینې شیانو کې چې کوم د 300% ګورانیم راغلی وو لکه تاسو غوړي واخلو چینی واخلو پکې خو چې کوم دی 100% نه زیاته شوی وو بیا دې نه علاوه چې کوم دی کنټرول د حکومت نشته نو عام شیانه چې دي لکه د اختر سامانونه دی هغه خو بالکل د اخستو نه بهر دي او سړی اوس په 15000 روپیو باندې د اړې کوي نو هغه اختر له څه واخلي د اختر سامان خاص هم چې کوم دی هغه پاتې خبره چې کوم ضروري خوردنوش د خوراک څښاک شیانه هغه خلک نشي اخیستی پروژه کې دومره ګورانی وو او بل دا چې شینه مطلب شو سٹور شي وسه پر ټماټر نه و همداسې چې کم دی سي چینی چې ویني حکومت صرف لونو پر محدود دی نو سامان چې دی بالکل د اختر د خستونه چې دا بهر دی او مخه ذاتی تور پزړه کې نشته وته
جی قدر من کدن کو دغه د جمرود ضلع خیبر ولس او دغه شان ریټ لیست دی هغه یقینا چې نظامی له یقیني کول پکار دي نرخنامه چې کوم لګیدلی په دکان کې لومبه خو دغه یقیني کول پکار دي په هر دکان کې چې نرخنامه موجود دی دغه شان ورسره د نرخنامه باندې چې کوم دکاندار ته گاګ راځینو پکار دي چاغه سامان هم د نرخنامه په نرخ باندې میلاو شي ځکه چې اوس دکاندارانو نرخنامه خو لګولي خو په نرخ باندې چې دی په هغه ریټ باندې چې دی نه سودا نه خرڅي په خپل خو باندې سودا خرڅي نرخنامه صرف د دغه انتظامیه لپاره لګولي چې کړه انتظامیه څوک افسر راشي څوک انسپکشن والا راشي نو هغه چې دی نو هغه لپاره زما چې دی برابرۍ دغه نرخنامه موجوده خو د دې نه علاوه چې دی د ریټ هغه خپل د خپلې مرضۍ چې دی ریټ چلی قدر مون یو کالر موږ سره په لاین باندې ګورو چې یو دی السلام علیکم السلام علیکم سر جی رو رسو خبر کې ولا کم زنه ولک ناس خبر کوم د سوات نه سنو مری جی سوات نه ولک ناس جی فلک ناس رو رسو ویل غواړي منګه دا وې جی د 15 دا وخت په ملک ډیره زیاته ګرانی ده او هر یو شیله چې تاسو اځه نو بالکل تاسو د ټي وي आवाज فلک ناس تاسو د ټي وي आवाज دي مهرباني وکړئ دا کم کړئ نو تاسو خبره باندې مونږ هم پوي شو او تاسو چې دی هغه مونږ خبره وکړئ شه د ټي وي आवाज مهرباني وکړئ کم کړئ ها جی دا وخت په جی په ملک ډیره زیاته ګرانی ده جوړ نوی حکومت په اړه به چیرې جوړ حکومت نامې ته ګرانی کې ده نو په راست کې پیدا پاتې شوې ده اوس دله په کار د دې چې یو په ریټونو باندې کنټرول لا ولی او دا مهنګایي دغه کې دا د اوس پېټرول بیا ګرانیږي دا چې وړي وګوره وړي ګران خپل وړه بیا ګرانیږي جی جی ګیس لوډ شیډینګ پکې په مخ روان شو لول خو د بجلی اوس وسه دلته را ګیس هغه روان شو او ستوره د نور حالات چې د ژوندۍ غړي فرق نه سي تاسو وایي چې حکومت بدل شو خو د عوامو حالت چې دی هغه بدل نشو هغه بدل نشو جی په کار دا را چې عوامو تر څو کې چې راځي مهنګایي کنټرول کې غریب خلک ته زیات پر زیات باندې تاسو بازار کې وګورئ جماعتونو مخې ته وګورئ ګدارګر رسوالګر ډیر زیات سیوا شول چې په دې رټونو باندې په دې مهنګایي باندې کنټرول لاولي او الله فاکته و چې یاره دا مکته تقدیر بدل شي غریب خلکو د فاره دا خو دغه دوه تفکیر جو راځي په خپل باندې حکومت کې خبره چې سوي جو دا چې یو په یو باندې بلیم لګي بل په بل باندې لګي ډیر زیات مننه فلک ناس صاحب مشرق ټي وي تا پروگرام تاسو وخت دا کال کوله لپاره جی غدر مونږ کوم کو دغه گرانی چې دا هغه د اولس جون گران کړی دی حکومت دې هغه بدل شو د اولس د جون او د اولس حالت دې هغه بدل نشو یقینا چې د موجوده حکومت لا وراتون کې حکومت لا سمره چې حکومتي واکمن دي سمره چې منتخب نمائندگان دي سمره چې انتظامیه د هغوله ټول لا دغه د اولس خدمت دې هغه کول پکار دي د اولس په حالت باندې رحم کول پکار دي د اولس د ریلیف ورکول لپاره چې ګامونه په پورته کول پکار دي کې انتظامیه د هغو دې هم د اولس لپاره کار کوي چې هغه د اولس په سر باندې د تنخواګانې او مراد اخلي دغه شان کې حکومت کې څوک ناشتي په دغه اسملو کې کم ناشتي نو هغه د اولس په ووټ باندې ناشتي د اولس ته خدمت لپاره ناشتي په کار ده چې دا غوی فرض دی چې خپل فرض ادا کړي او د اولس ته د هغه ته ریلیف ورکړي قدرمن وخت شوی دی وړ شان دي د مشرق ټي وي سره اوسه.